چې څومره مخلوق دی هغه د رزق او د روزه په تلاش کې دي او د رزق او روزي دا هغوی یو داسې لازمی سیز ګرځولې دی چې د هغې په تکل کې او د هغې په طلب کې هر انسان لګیا دی او د هغې په طلب او په تلاش کې انسان ورځ په ورځ باندې د هغه حرص او د هغه تعلق او مینه د هغې سره سیوا کیږي او چې څومره دا سیز ډیریږي دومره دا د انسان دپاره نقصان ده دی او د نقصان ذریعه ده لږ سوچ پکار دی پوخا دومره مرضونه نو دا نن سبا چې څومره امراض راوتی دي لکه که یو انسان مالګه سیوا کی تارو سیوا کی نه هغه د بلډ پریشر مسله راغیږي که خواږه سیوا کی هغه د شوګر مسله راغیږي که غول سیوا کی هغه د زړه مسله چې دی هغه راغیږي نو سوچ کې رونو لګا دا امراض او دا مسائل دا پیدا شوي دي پته ولګي دلا چې انسان تداسیز ډېر میلاوي دا وتا بے قیاس میلاويږي زکه دا هغه ضرر او نقصانات دا هم چې دی هغه شو هغه سیوا شو او که تاسو بل خبره ته خیال کړی پوخا چې به د دروازې ته چې یو فقیر محتاج ودرېدو نو کتاب ورله یو پلیټ کې وړه ورکړه نو هغه یو رکې به وړه به د هغه د پاره کافي وس هغه سوالګن دي هغه سوالګری اغي په اغي باندې قناعت او صبر نکي تا تبوي زولنا لما په خیر کې دانی نه لما په خیر کې کله روپے ولا ورکه نو باغې لس روپو باندې اکتفا نه کی یا به 50 ورکه یا به 100 ورکه دا څه شوی دی دا د انسان اغا حرص د انسان د دنیا سره هغه محبت د دنیا د مال سره هغه محبت ورس په ورس چې دی هغه سیوا کیږي او هغه سیز د دې انسان د پاره د ضرر او د نقصان ذریعہ دا چې دی هغه ګرځي ستاسو مخکې ما د نبی علیه الصلاۃ والسلام یو عجیبه حدیث ہوئی اور نبی علیہ السلام سے فرمائی وی ان الرزق لیطلب العبد کما یطلبه اجله وی دا رزق انسان طلب کی دا رزق لګیا دی د دې انسان په طلب کې دی انسان نه رزق لګیا دی او د دې انسان په طلب کې دی دې حدیث ته غور وکړه کما یطلبه اجله لکه څنګه چې د انسان اجل او نیټه د دې انسان په سیری او دا انسان طلب کی
دقه شان ته د رزق دا انسان چې دغه تلف کی. نن مونږه هغه بوج په خپل سر باندې غستې دي، هغه ذمہواری مونږه په خپل سر باندې چې دغه غستې ده چې سبا کیږي، مال بسنګ پیدا کیږي، څنګه به مالدار کیږي، ما څنګه به د رزق راځي. نبی علیہ السلام دا عجیبه حدیث فرمایو. او یو بل قابل غور خبره ده چې دا رزق او دا نیټه اجل دا دواړه د انسان په تلاش کې، دا انسان طلب کی، خو بیا په دې دواړو کې په دې اجل او په دې رزق کې دا رزق چې دی دا د اجل او د نیټې نه مخکې کیږي. بایزید بوستامی رحمت الله علیه یو کس راغی او فریاد وته د خپل رزق وکړو، وکور ته لاړ شه، ستاسو په کور کې چې څوک داسې دي چې ته ول رزق ورکې، وې د لاسه اون شه د کورې بار ته وباس، دله ته رزق ورکې، دا خو چې کوم ذات پیدا کړی دی هغه مولا داري سپورت. او بیا څو فرمایل بایزید بوستانی رحمت الله علیه، وی دا که تمام دنیا او د دې دا مخلوقات زما عیال شي، اهل عیال شي. عجیبه خبره فرمایلی ده، په الله داسې یقین او بروسه و. وی د تمام دنیا دا مخلوقات کدا زما اهل عیال شي او دا زمکا د تانبی شي، په دې یو شین بوټي زرغون نشي، او ټول عمر د اسمان نه یو ساس کې چې دی هغه باران کو نشي. بیام زما په خپل رب الله دا یقین دی چې د تمام مخلوقات له باغریزه په روزي چې دی هغه ورکی. د حیواناتو ته وګوره، د حیواناتو کې بزنګل کې هاتی دا څومره غټ زناور دی، دې څومره خوراک په یو ټیم باندې بچي دی هغه کی، او دی وګو کې بتا سو هغه د دې هاتی بشان دی یو زناور دی، د سر او د شاپته نه لګی دا سه غټ زناور دی، هغه ته د اوبو اسوای، سو کو ته د اوبو می خوای، څومره غټ سیز دی هغه الله پاک دا خپل وجود مناسب رزق او روزی الله ورکی. دغه ویل مې ته وګوره څومره یو لوی سیز الله پیدا کړی دی. د ورځې د هغه په وجود کې ګوري چې څو سوا حصے چې دا الله پاک طاقت پیدا کی داغه د وجود غټي، بیا هم هغه الله پاک هغه رزق چې دی هغه سکی هغه ورکی. نو رزق او د رزق وعده دا الله چې دی هغه کړی دا، نن مونږه د هغه په تلاش کیو، د هغه په طلب کیو، د دنیا د لګي ژوندۍ د پاره مونږه هر څه سره چې دی هغه د مال د ګټلو د پاره، د رزق د ګټلو د پاره دا هر څه سره دا څه کړی دی دا پرې مونږ وایو چې دا مال ګټل دا چې ما سور ځان ستړي کو نو دا به سیوا کیږي، دا چې ما سور ځان وکړو نو دا به سیوا کیږي، دا چې چرته چې دی هغه نه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم داغه د پاره یو څو نسخې چې دی هغه خودلی د رزق د زیاتېدلو، د رزق د ګټلو، داغه د پاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم عجیبه عجیبه نسخې دا څه کړی دي دا خودلی. یو په هغه کې چې دی منځ دی، پړومبه نسخه د رزق د مالدار کېدلو
د رزق د سیوا کېدلو دا څه شی دی؟ دا منځ دی. او لږ غور وکړئ ورونو، د دنیا د کار د وجې نه زمونږ نه منځ پاتې شي. د دنیاوي مالک د رضا کولو دپاره زمونږ نه منځ چې دی هغه پاتې شي، هغه هم خوشحاله نه شي. ځکه انسان ډېر هرسناک دی، لکه د 24 ګنټې لګیا یې مزدوري ولو کې، خو دې په هغې کې هم نه خوشحالي. دی به وي چې یو ګنټې پسې نور هم وکړي. نو لومبی د رزق د برکت او د سیوا کېدو نسخه دا منځ دی. قرآن مجید کې الله څه فرمایي؟ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. وی د خپل اهل عیال ته د مانځو حکم وکا، واصطبر علیها، او په دې باندې قائم او کلک چې دی اوساته. لا نسألک رزقا، مونږ ستانه د رزق سوال نکو، نحن نرزقک، مونږ بدل رزق چې دی هغه درکو. نو د دې نه بله قیمتي خبره شته؟ الله پاک راته وفرمایل نحن نرزقک، زه بدل رزق درکوم. چې مونږه کور والا زمون اهل عیال 100% صحیح منزگزار روغ شو، نو دا الله حکم راغلی دی، الله دا روغ نوی نحن نرزقک، زه بدل رزق درکوم. نو دا سور آسانه نسخه رات الله خدا چې د منځ پابندي شروع کا، خپل منځ کوا، خپل اهل عیال دا د ځان سره سکا، دا منځ گزارا کا. ته بیا ګوره چې ستا دا رزق او ستا دا مال دا زه څنګه چې دی هغه څه کومه، هغه سیوا کومه. اسلام یو داسې مذهب دی چې ما تا ته هر لاره چې دی هغه ښودلې ده. اسلام د میانه روۍ د توسط مذهب دی. په دې کې به ته یوازې داسې نه کوې چې صرف عبادت ته کار ووې او د جومات ګوټې نیولي، مزدوري چې دی هغه نه کوې. مزدوري به هم کوې، عبادت به هم کوې. نبی علیه السلام څه فرمایي؟ لا رهبانیت فی الاسلام، په اسلام کې رهبانیت نشته چې ته به صرف عبادت کې، صرف منځ او دس پکې په یو ګوټ کې بناسې نور کار بنه کې. نه، عبادت بم کې د هغې سره سره چې دی مزدوري بم کې. ته بیا د خپل رزق د ګوره چې په دې کې الله څومره برکت شي. او داسې بم نه کې چې ځان صرف چې دی مزدورۍ ته ور وقف کې او عبادت پسې چې دی هغه پرېږدي. داسې بم نه کې. اسلام دا د میانه روۍ مذهب دی، دا د درمیانوالي د توسط مذهب دی. عبادت بم کې، رزق بم تلاش کې، رزق بم تلاش کې، عبادت چې دی هغه به هم کې. شفیق بلخی رحمت الله علیه د خپل علاقې نه ووته بل علاقې ته مزدورۍ له لاړ. نو یو هفته نیمې تېره کړه، واپس راغی. نو ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه ته نه تپوس کو، شفیقه ته خو ډېر زر رالې ولې دې اراده بدل کړه؟ نو شفیق بلخی رحمت الله علیه ورته فرمایي وی یاره چې لار باندې تلمه یو معذور او کمزورې مرغۍ مې ولیده، هغه ناسته وه او یو طاقتوره مرغۍ به راتله او هغې له به په خوله کې خوراک ورکوو بیا بدله. نو یې ما وی چې راشه شفیقه تم داسې شه، په الله پاک بروسه او توکل وکړه او کښېنه او رزق بدله الله پاک درکړي. ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه ورته وفرمایل وی نه داسې به نه کې. د ځان نه هغه مرغۍ مرغه وه چې کومه معذوره ده، کومه کمزورې ده او کومه بل ته محتاجه ده،
د ځان نه هغه طاقتوره مرغۍ روغه کا چې په خپله ځان موړ کړي او د ځان سره بل معذور او بل کمزورې دا چې دی هغه څه کې دا موړ کړي. اسلام ما ته دا ښیي چې تا رزق تلاش کا او د هغې سره سره خپل عبادت دا چې دی هغه کوه او ته بیا ګوره چې ستا رزق څنګه مخ په ترقۍ باندې ځي. نو یوه نسخه د رزق د برکت او د تلاش د ګټلو مې درته وښود هغه څه شوه مونځ کوئ. انشاءالله دا وکړو که نه مونږ خو ټولو ته د مال ضرورت دی که نه. هر یو کس دا وایي چې زما سره مال وي زما ښکلی کور وي او زه په آرام او په سکون باندې وي ځان له مې په قلاره مونځ او دس کولی نو کومه نسخه به خپلو د مونځ اهتمام به وکړو. دا نه چې صرف جمعې والا او دا نه چې صرف دریو منځونو والا دا نه چې صرف څلورو منځونو والا ټول کور والا به خپل اهل و عیال والا به 100% منځګزاره چې دی هغه روو. داسې به کم کم ملګري تیاري چې د نن نه به زه د پنځو مشران خو الحمدلله دی خو په دې خو زمونږ جومات آباد دی خو زما لا خبره خصوصي د کشرانو ته ده چې انشاءالله مونږ به منځ نه پرېږدو 15 منځونه به په پابندۍ باندې کړو. دا یوه نسخه شوه. دویمه نسخه استغفار. استغفار کم سړی چې په کثرت سره چې دی هغه استغفار کی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د غم بچ دی دا زه ختم کوم. چې د انسان غم ختمیږي نو د دې نه بله غټه خبره شته. دویم نبی علیه السلام فرمایي په دې چې کومه تنګسیا ده دې چې په یو تنګۍ کې دی هغې تنګۍ ته به ورته لار کولاو کوم. دوه شوې او دریمه پیدا څه ده ویرزقه من حیث لا یحتسب. دا داسې ځای نه به وله رزق ورکمه چې د ده باډو په وهم او ګمان کې چې دی هغه دا د استغفار درې پیدا شو. غمونه دې ختم د پریشانۍ دې ختمي د سختونه به دې الله وباسي او چې زما د کمې خبرې سره مناسبت دی ویرزقه من حیث لا یحتسب ستا باډو ګمان دی یو ځای نه نه وي د هغې ځای نه به دله الله پاک رزق چې دی هغه درکړي. په دویمه نسخه باندې پوه شوې د رزق دپاره دویمه نسخه دویم علاج څه شی شو استغفار کول. دریم نمبر د رزق دپاره دریمه نسخه انفاق فی سبیل الله د الله په لار کې چې دی خرج کول. انفق ينفق عليك حدیث کې سره راځي انفق ينفق عليك ته خرج کوا پتا به خرج کولی کیږي. دا د حدیث الفاظ دي انفق ينفق عليك ته خرج کوا پتا به خرج کولی کیږي. او بل یو حدیث کې راځي وی الله پاک خپل صدا سے بندگان په څو نعمتونو باندې خاص کړي دي او هغه خپل خصوصي د دې بندگانو ته د خیر رسولو لپاره پیدا کړي. دا یو عجیبه حدیث. الله خپل بندگان هغه له داسې نعمتونو ورکړي دي چې نور چاله نه دي ورکړي او په هغه نعمتونو په ذریعه سره الله په دې نور غریبانانو باندې چې دا خلق مهربانه کړي دي. چې مونږه خرج کو په نور مسلمانانو باندې انفاق فی سبیل الله کو د الله په لار کې چې دی مال چې دی د خپل لګو د مال مالکان روښ شو د مال چوکیدار نه راځي. تاسو ته پته دی یو د مال مالک دی یو د مال چوکیدار دی. د مال مالک هغه دی چې هغه د خپل مال په صحیح مصرف کې په صحیح ځای کې په دین باندې ولګي
او د مال چوکیدار دادی چې دی ساتي، نه په ځان لګي، نه په دین لګي، نه په اهل او عیال لګي، مرګ لرا شرسته نه بچو ته پاتې شي. دا د مال چوکیدار دی، یو د مال مالک شو، یو د مال چوکیدار شو. رابعه بصریه رحمت الله علیها یو واره وکاله میلمه راغی، میلمه چې راغی اوس کور کې څه نشته، خادمې ته وی کور څه شته؟ ویره هېڅ هم نشته. دې کې لږ ساعت وشو، دروازه وټکېده، خادمه ووته چې راله دننه تپوس ته کې وي څوک دي؟ وی یو صاحب دی نخ ډوډۍ دی وسره. وی وایا چې دا زمونږ نه دي، دا به د بل چي. کس لاړ، څه ساعت وروستو بل کس راغی، بیا دروازه وټکېده، بیا خادمه ووته، بیا دننه راله، وی څوک دي؟ وی یو کس دی نخ ډوډۍ دی وسره. وی وایا ورته چې دا زمونږ نه دي. لږ ساعت وروستو بیا ور وډبېد، بیا خادمه ووته، څوک دي؟ وی یو کس دی، وی نخ ډوډۍ دی وسره. وی وایا ورته چې دا زمونږ نه دي. دا خادمه لاړه، تپوس ته کېږي چې مسله څه ده، دا ولې تاسو ولې زه درې پیرې واپس کم او دا کم کس چې دا ډوډۍ راوړې دا م واپس کم؟ وی دا ځکه چې ما نن یوه ډوډۍ د الله په نوم باندې چې دی هغه ورکړې ده، او الله فرمایي چې من جاء بالحسنة فله عشر امثالها. چا چې الله لا د الله په نوم باندې یو څیز ورکو، فله عشر امثالها، هغه له به زه په لس چنده باندې چې دی هغه ورکومه. ما دا ډوډۍ ورکړې ده او زما دا ډوډۍ بدله به ماله الله پاک لس چې دی هغه راکړي. خادمه ورته څه وایي؟ وي زه ډېره زیاته وږې ومه. نو وی د یوه ډوډۍ ته نه ما ځان له پټه کړی، په حقیقت کې وي هغه لس ډوډۍ دي. خبره مې څه پورې کوله ورونو؟ د انفاق فی سبیل الله پورې. الله پاک چې دی که نه، وما تنفقوا من خیر یوفى الیکم، تاسو چې سم خرج کوئ یوفى الیکم، هغه به پوره پوره تاسو ته چې دی هغه واپس کیږي، پوره پوره به چې دی هغه تاسو ته څه کیږي؟ هغه به درکولی کی. حبیب عجمی رحمت الله علیه بیبي تنور ګرم کړی دی، وړۍ هغه ګلې دي، بهر ته ووته د سکار دپاره. یو کس راغی دروازه وډبوله، وی خیر راوړی. حبیب عجمی رحمت الله علیه ولا هغه غلي وړه چې دی هغه ورکړه، کور کې وکرسلو. بیبي چې راله تنور ګرم شوی دی، د خاوند نه یې تپوس وکړو، وی وړه څه شوې؟ وړه خو مې دلته یخ شته دی نه. وی هغه مې ډوډو پخولو له ورکړي دي. لږ ساعت وروستو یو کس راغی، دروازه یې وټکوله، ډوډۍ یې هم راوړې او سالم یې ورسره چې دی هغه هم راوړو. دا د هغې خلقو په الله باندې یقین او بروسه وه. وړه یې ورکړو، تیارې ډوډۍ وله الله پاک چې دی هغه راولېږلې او د هغې سره سره ورته سالم چې دی هغه هم میلاو شو. نو مونږ بار ګرځو د رزق په تلاش. رزق الله مونږ له چې دی په دې اعمالو سره چې دی هغه راکړي، خو که چېرې مونږ دا اعمال خپل کړل. نو درېیمه نسخه او درېیم عمل تاسو ته مې د څه شي وښودو؟ د انفاق فی سبیل الله. یو خبره چې مونږ ټول د مانځه پابند شو، یوه نسخه دا ده د رزق. دویمه نسخه د استغفار، چې مونږ استغفار ډېر ډېر چې دی هغه کو. او دریمه نسخه د انفاق فی سبیل الله. او څلورمه نسخه هغه څه دی تقوا ده. دا تقریبا ما 16-17 نسخې دا تیارې کړې وې، خو ټیم انتهایی کم دی.
مې زه به په دې یوه باندې تاسو ته تفصیلي خبره کوم خو زه به دغه دریو څلورو باندې انشاءالله اکتفا چې دی هغه کومه څلورم نمبر نسخه چې دی هغه څه شی دی هغه تقوا ده ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض کچری دې کلی دې خلقو تقوا اختیار کړي پرهیزګاری اختیار کړي لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض الله دې د بری او د کتی د رزق دروازې به په دوی باندې چې دې هغه کولاو نن وګوره تمامه دنیا لګیا ده تمام خلق لګیا دی چې یاره زه به څنګه مالدارېږم زه به څنګه مخې ته ځم څنګه به زما دا رزق سیوا کېږي څنګه به زما په دې رزق کې برکت چې دی هغه راځي دا قیمتي یو څو نسخې مې درته وښودې انشاءالله را روانه جمعه که موقع میلاو شوه ژوند و دا نورې به درته ووایم تقریبا 16-17 نسخې دا ما راغونډې کړي دي فلحال تاسو دا څلور کوشش وکړئ چې دا مونږ په عمل کې راولو نمبر 1 څه شی و نمانځه پابندي شو دا زه جاړم درته او جوړې درته غواړم چې مونږ شروع تاسو بیا د خپل رزق ته او د خپل برکتونو ته چې دی هغه ګورئ ځکه الله دروغ نه وایي خو غلطي ټوله زمونږ ده کار به مونږ کې چې دی هغه دننه دی الله دروغ نه وایي وامر اهلك بالصلاه واصطبر عليها لا نسألك رزقا استاذ نه د رزق سوال نکوم نحن نرزقك زبد رزق چې دی غدر کوم الله یې زبې در کوم الله دروغ نه خو کار به مونږ کې دی او دیم استغفار فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا او دریم نمبر انفاق فی سبیل الله دا الله بلار کې چې دی اغا خرج کول وما تنفقوا من خير يوفى اليكم تاسو ته بداغي پورا بدله ملاويږي او سلورم می سوې تقوا اختیار اول دا الله نه بخکارون یریدل دا الله نه په پټم یریدل دا الله نه پرانا کې یریدل دا الله نه په تیار کې یریدل دا الله نه د خلق په مخ کې یریدل دا الله نه په پټه باندې یریدل دا الله نه یوازې یریدل دا الله نه د خلق په مخ کې یریدل دا څه دا تقوا ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا کچری دې کلی خلق ایمان وروړي تقوا اختیار کړي لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض الله دې زب په دې باندې د اسمانونو او د زمکو هغه دروازې د رزق چې دی هغه کولاو کوم داسې رزق به ولا ورکم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب داسې زینب ول رزق ورکم چې د باډو وهم او ګمان او نن سبا د ټولي دنیا دغه د رزق دا مسله ده نو دا زمون دا نسخه زمون د ټولو د پاره ده چې دا څلور خبرې په عمل کې راولو ان شاء الله کو مکمل او شو راتلونکي جمعه کې به بیا په دې نور خبرو باندې بحث وکړو الله دې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا